दोस्तानो मगास को बता सुपे जने पटिकटा केडियर गर्दश की रवान दे पतेजे सरा तते वीडियो गंज रवानी दी बोली दे गरीब बीमार दे पसड़ की सुरे दे और अल्लाह दे अल्लाह रोग वजूद वर की रोग सेहत दे अल्लाह वर की दोस्तानो दे दस्वार लसु कालो दे सुमरा खैस्ता और सुमरा खोग इंसान दे او داول نواله د شپګم پوری دو پس پوزیشن وړې دی دومره قابل دی خو بس تکي بیماری رټینګ کړي دی الله دې ولې شفا ورکي او کمنټس کې ټول امین ولیکي او تر پر خصوصي دعا وغواړي کونی اجي دا مغاز دی ته د نو مغاز دی د بټاګرا مسیدون کې دی خو بس بیماری راګر کړي دی دوستانو موږ په خپل روغ وجود باندې شکر ادا کول پکار دی ولی چتا سوده تو گو رای او بیا سان تو گو رای دا دا اللہ کارون دی او هر یو کسمانی دا مرگو دا بیماریانی دا روانی دی دوستانو دا تا دیر خصوصی دواغانی کوای او تا دا اکسیجن و سرا تا دا سر خواتا گرزی تو سو چکا دا اکسیجن و سر رغستی دی او اغور سر گرزی چی دی کم زیده زی گراوند تا زی چی بیوزه که میچ و دیال تا تلیو او دا اکسیجن سره وړی وو سمت افسوس خبره ده الله دې روغ رمټ کی الله دې سم کی.